د صدر محمود په مشرۍ کې د بارډر متعلق چې کومه مسله ده په بارډر کې دلته د ډېره وخته دا مشکل چې دی خاص کر د بارډر د قبایلو او هلته چې کوم تاجر دي تاجر احمد په مشرۍ کې د صدر محمود په مشرۍ کې یو احتجاجي ریلي اعلان لپاره د حافظ نصیر حافظ نعیم لپاره حافظ نعیم ته مسوال شو چې کلام ویل چې دی دلته چې کومه جرګه د پریس کلب مخته چې کومه احتجاجي ریلي راغوښته ده د دې ریلي دغه چې دی په دې کې د انجینران اسوسییشن مشران هم په دې کې زموږ سره دي او د دې مسله ده تقریبا د ډېره وخته دغه خلکو 3000 انجینران دي دغه 3000 بېروزګار انجینران 600 پوسټونه راغلي دي په دا کې د دې یو پوسټ هم نه دی اعلان شوی او دا د تېر واره جام کمال وزیراعلی او د زراعت اسوسییشن د انجینرانو چې کوم مسله ده هغه هم په دې کې اجر احمد پهلوان اوس په دې مجلس کې نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زه د ټولو پښتنو او خاص کار چې زموږ سره په احتجاج کې ګډون لري د دې ټولو شکریه ادا کوم بالخصوص چې کومه زموږ د زرعي 12 ګریډه اسامیانې او داسې نور مشکلات چې زموږ په بلوچستان کې نن د بېروزګارۍ او د درپدرۍ او د نیستۍ او د هغه سره سره چې زموږ نن معاشي قتلعام روان دی موږ ټولو پښتنو ته بالخصوص هغو ته دا وایو چې په دغه احتجاجي مظاهرو په دغه احتجاجي جلسو او د دا سره سره موږ دا ته وایو چې زموږ کوم حکام بالا دی چې زموږ پر هغه مطالباتو باندې چې زموږ جایز مطالبات دي د هغه سره که زموږ ګریجویټ طبقه ده که تعلیم یافته طبقه ده نن د نوکري نشته تعلیم نشته اوبه نشته د هغه سره چې نن د صحت مشکلات دي امن و امان نشته بېروزګاري ده موږ د زراعت په حواله چې زموږ په تمام پښتني بیلټ کې او بلوچ بیلټ کې نن دا حالات دي چې اوبه نشته بجلي نشته او زراعت او معیشت موږ لا ډېر کښته ولاړی ځوانان بېروزګاره سو نن موږ یوه خبره ورته سره اعلان کوو چې نن خو موږ پر احتجاج وو نن موږ احتجاج کوو و دا ته نن موږ راغلي یو چې د پریس کلب مخته زموږ احتجاجي مظاهره ده او د ټولو نوجوانانو سره دا خواست کوو چې زموږ سره شمولیت وکړي او خاص کار یوه خبره دا ده چې په چمن کې زموږ د تجارانو سره د مقابل قبایلو سره دومره تجلیل او توهین زموږ دا کېږي چې ټوله خلک یې زموږ دا بېعزت کړو روزګار خو یې راسه واخلي کاروبار خو یې راسه واخلي نن یعنې چې موږ لوکل ټریډ ورته وایي چې دا زموږ لغړتوب ورته وایي د هغه سره چې زموږ لیګل ټریډ دی دا ټوله متاثره دی نن موږ د چمن بلکې تمام بلوچستان پاکستان چې د چمن سره معاشي روزګار وو هغه نن در په دره دي خلک ګرده بېروزګاره دي نن موږ پر یو احتجاج وو سبا چې موږ ودې حالاتو ته نه رسوي چې موږ به مزاحمت کوو نن به ضبط کوو سبا به مزاحمت یې یوه خبره ده اعلان درته کوو چې د پښتنو معاشي قتل پرېږده د پښتنو قتلعام پرېږده یوه خبره بله دا ده چې موږ نن اعلی تعلیم یافته خلک دا دې ناست دي یا نور خلک دا دې پر دا ځای باندې ناست دي ټوله پر احتجاج دي او احتجاج ریکارډ کېږي څوک یې مني نه شکریه دا و د پښتون ګریډ جرګې اجر احمد تاسو ته خپله وینا د دې مظاهرې له لارې وکړه ده اوس دلته د دوی دویم صدر محمود اچکزی د پښتون ګریډ جرګې له دغه طرفه دوی ته خپله وینا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم د پښتون ګریډ جرګې درنو مشرانو د پښتانه کام ځوانانو ستاسو په اجازه پښتون کام یو بارډر لري
چې هغه یو انټرنیشنل بارډر چمن لري چې د هغه چمن بارډر سره د ګرد پښتانه کام روزګار دی پښتون کام یو عام لګړی یوه غوټه را اړوي ماښام خپلو بچیانو له یو 500,000 روپۍ مور و پلار له وړي یو روزګار یې دی په دې کې سرمایهداره به هم وي په دې کې به غریب هم وي په دې کې به هره طبقه وي زموږ دا پیسې یکړ دا غریب پښتون نه خوري دا زموږ پیسې در جرنیلانو ځي دا در اعلی حکامو ځي دا در ای پی آر ځي دا در ریونیو ټیکس ځي زموږ پیسې خالي د چمن د خلکو نه دي زموږ د چمن د عرباو اروپو ټیکس دی خالي موږ ریونیو ورکو دا دې د چمن وسیلې ته ورکړي موږ د سرکار څخه دا خواست کوو چې هغه باندې چمن ضلع کلا عبدالله ضلع ښایسته کېږي د هغه سړکان د هغه اوبه د هغه تعلیم د هغه صحت د هغه روزګار نن دا دې ځوانان ناست دي موږ ګورو کمیونټي سکول والا ناست دي فیزیو والا ناست دي دا زموږ بېروزګار اګریکلچر والا ناست دي بلوچستان وزیران مزې کوي وزیر اعلی مزې کوي په جازو کې ځي او راځي نایټ سټار هوټلان په بهر کې په پاکستان کې بلوچستان د مالامال دی د ډېرو ذخایرو سره چې په هغه کې ریکوډیک دی په هغه کې تنبا ده په هغه کې سونا ده دی زموږ په عربه روپۍ د بلوچستان کې خالي عیاشانې کړي دي ځوانان پر څړکانو ناست دي د هغه مور پلار ته نو روزګار شته د هغه بچیانو ته مور پلار یې ژړا کوي نن یې بارډر بند کړی دی د پښتانه قام تذلیل کوي د پښتانه قام د مشرانو لنګوټې پر مځکه یې لسوي دي پښتون قوم دې نه مجبوره کوي که پښتون قوم مجبور سو که دې ځوانانو و دهشتګردي ته ملا وتړله سرکاره و تا ته وایم ولکه دې بیا یو سړی پاته سي یا دې وطانه پاته سي یا دې وکیله پاته سي پښتون قوم غیرتمن قوم دی پښتون قوم ته داسې مه ګوره پښتون قوم نن د خپله شرافته د خپله شرافته توفق نه راخي وایي نن به خیر سي سبا به خیر سي موږ والاو قام ته وایو هغه کړو ته وایو دا غوږونه دې خلاص کړي د پښتانه قام حق دې ورکړي بارډر دې خلاص کړي د بارډر باندې موږ یوه معاهده نه منو چمن نن په کوټه کې غوښې په 1500-1600 روپۍ دي غریب غوښې نشي خوړلی غریب د چرګ غوښې هم نشي خوړلی په 1500-1600 دي نو دا د سرمایهدارانو د غریبانو جنګ دی غریب به راوځي خپل جنګ له غریب پښتون به راوځي خپل جنګ به کوي که پښتانه که غریب نه راواتي غریب پښتون نه راواتي د دې استحصال به کېږي دی به غوښې نشي خوړی دی به روزګار نشي اخیستلی دی به سرکار ته خپله وینا نشي کولی موږ به سرکار او د هغه واکام ته دا وایو چې د پښتانه قام سره ظلم مه کوه پښتون قام مه ځوروه پښتون قام مه قتلوه پښتون مه زخمي کوه دا به یو لیونی شعر پر تا به راپورته سي ستا هغه کسان به وداړي چې ستا زړه خوښوي نو پښتون د یو شعر حیثیت لري پښتون دنیا فتح کړې ده پښتانه احمدشاه بابا به ولاړی د ډیلي تخت به فتح کوي احمدشاه بابا به د افغانستان څخه پر دا کوټه به راغلی دا کوټه د احمدشاه بابا د نامه دا یو نوم دی د خاره د لیشه ده هغه کوټه موږ ورته وایو چې دا د احمدشاه بابا په وینو باندې دلته به لښکر تللی موږ به انډیا پته کوله دې پښتنو نن خپل حقوق نسو غوښتلی د سرکار سره سرکار ته موږ راوایو ته یې بیده یاست ته یې چې کومې ګولۍ خوړلې دي د نشې ته یې راویښ شئ د پښتانه قام په حقوقو ځان خلاص کړئ سر خلاص کړئ غوږونه خلاص کړئ سترګې خلاص کړئ پښتون خپل حقوق غواړي پیسې غواړي په پښتونوالۍ غواړي په شرافت یې غواړي که پښتون پر دا بله لار درته واوښتي نن یې 2 بلوڅان درته ولاړ دي یا 5 بلوڅان درته ولاړ دي ته یې جواب نسې کوی که دا پښتون درته را ولاړ شو بیا ستا پلار هم جواب نسي کولی دلته ډیزل پټرول مهنګایي ده بادران دي بند کړي دي پر پښتانه دي بند کړي پر بلوچ دي بند کړي دي دا د پښتونو د بلوچ مشترکه ښار دی دا بلوچستان کې هم به بلوچ حق لري خپل حقوق واخلي هم پښتون حق لري خپل حق واخلي موږ د بلوچو د پښتانه پای کې موږ پښتون ګریم جرګه موږ د دې سره ولاړ یو موږ به ټولو حکام ته دا وایو د سرکار هغه کسان ته دا وایو چې د هغه د دې وطن و ځان ته پیسه وایي خو موږ ورته وایو چې د پښتانه ته خپل حق ورکړه دلته
مونږ نن دا اوله ریلي ده د بارډر پاکله چې بارډر دی بند کړی دی د پښتون قام تذلیل کېږي پر بارډر باندې د پښتانه قام سره هغه شرمناکه تذلیل کېږي چې لمن یې سره وتړي د لغړیانو ده بیا دی رواني په سکانو سکانې وي په چپلاخو چپلاخې وي ډېرې چپلاخې دي ورکوي پښتانه قام ته آخر به دا پښتون قام پر تا مخ راړي چې پښې ووایې چې پښې به دا مخ در باندې راواړي دا مخ به په منګولو دی سور کېدر نو پښتون قام هم هغه غیرتمند قام دی که مخ در باندې راواړوي دا ستا مخ به په پنجو در سور کړي نو زه قام ته دا وایم چې د پښتون قام بې عزتي دې نوره نه کوي د پښتانه قام حق دې ورکړي نور پښتون قام ستړی دی زاره ترکی دی پښتون قام به نور نه زیری در بسه زه اوس به زموږ احتجاجي یو پریس کانفرنس کېږي انشاءالله زموږ خو اوس مزاحمت کوو د هغه بعد موږ مزاحمت هم کوو کور ودان ځان غواړو چای ځان غواړو برار ځان غواړو ټول څه شیان دي خوراکي شیان دا موږ ځان غواړو پښتون ګرین جرګه زنده‌باد پښتون ګرین پښتون ګرین جرګه د هر مظلوم د هر ظالم مخالفت کوي د مظلوم په حمایت کې څو نارې وو پښتون ګرین جرګه پښتون ګرین جرګه پښتون ګرین جرګه د پښتنو مسائل حل کول غواړو پښتنو مسائل پښتون ګرین جرګه پښتون ګرین جرګه پښتون ګرین جرګه